محمود خان اڅکزی وای پښتونخوا د پاکستان یو برخه ده. د محمود خان اڅکزی یارو سرګندونو ته جنرال مبین سخت غبرګون ښودلی. السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو، ستړي مشئ. د پښتونخوا د ملي عوامي ګوند مشر محمود خان اڅکزی وایي چې پښتونخوا د پاکستان برخه ده او دا چې دوی نه غواړي چې د خپل پاو سره جګړه وکړي. نوموړي دغه څرګندونې د جمعې په ورځ په بنو کې د پاکستان د ځواکونو لخوا پر پرلت کوونکو له برید وروسته کړې دي. هغه وایي هیڅ بې هیڅه په بنو کې د امن لپاره لاریون کوونکو باندې ډزې شوي او د مرګ ژوبلې کره شمېره د انټرنیټ د بندېدو له امله نه ده معلومه شوې. په پرلتوالو د شوو ډزو له امله څلور تنه وژل شوي او تر شلو زیات ټپیان دي. په د خیبر پښتونخوا د وزیر اعلی سلاحکار وایي چې په پرونۍ پیښه کې یوازې یو کس وژل شوی او 15 کسه نور ټپیان شوي دي. محمود خان اڅکزی وایي دغه برید د پاکستان او پښتونخوا لپاره د اندېښنې خبره ده، ځکه چې امن غوښتل اوس په دې ملک کې جرم ګڼل شوی او که امن غواړي نو بیا به تا خلک وژني. هغه وایي په پښتونخوا کې پر افغانستان د روسانو له تیري وروسته یو لوی ناورین تیر شوی دی. ډیر خلک بیکوره شوي، شهیدان شوي او لا درکه شوي دي. نو د پښتونخوا خلک د جنگ په تاوانونو ښه پوهیږي. محمود خان اڅکزی وایي پښتونخوا وطن د پاکستان برخه ده، موږ نه غواړو چې زموږ ولسونه خپل پاو سره په جنگ اخته شي. هغه وایي د طاقت په نشه کې لیوني په غلطه طریقه انتخاب شوي او د زور او زر له لارې راغلي چارواکي د دې پر ځای چې تیرې غلطۍ اصلاح کړي وضعیت نور د بربادۍ په لور بیایي. د لر او بر پښتونخوا ولسونو د لسګونو کلونو راهیسې د لر او بر یو افغان ناره پورته کړي او پښتونخوا تر ډیره د آزادو قبایلو په توګه مني. د پاکستان پوځ د اعظم استحکام په نامه د کیدونکو پوځي عملیاتو پر مهال د بنو ولسي خلکو ته په میانوالي او سرګوده کې لنډمهاله پڼغالي یا کمپونه په پام کې نیولي او له خلکو یې غوښتي چې هلته ولاړ شي. د همدې عمله په بنو کې خلک پراخ پرلت پیل کړی او دغه وړاندیز سره یې سخت مخالفت څرګند کړی. دغه پرلت کوونکو ویلي چې دوی به په هیڅ ډول شرایطو کې له خپلو کلیو او کورونو څخه ونه وځي. د محمود خان اڅکزی دا څرګندونې چې پښتونخوا د پاکستان برخه ده، د جنرال مبین له سخت غبرګون سره مخ شوي. جنرال مبین لیکي چې څه فکر کوي چې موږ به ستا دا خبره ومنو؟ ته به د یو څو مردارو کالدارو لپاره سبا کابل هم د پاکستان برخه بولې. خبردار، زما د نیم وجود زخمونه نور جوړیږي. ما د خپل وجود د بیا یو ځای کولو لپاره ښه ماری ډاکټر پیدا کړی. مور چاته اجازه نه ورکوم چې پر زخمی وجود مې مالګې وپاشي. هغه ټول جراثیم چې زما د وجود برخه یې په ناسور بدله کړي، نور یې له خپل وجود نه د همیش لپاره په کثافت دانۍ کې اچوم. ضمیر خرڅوونکی وپیژنئ.